أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب यह दि मैशरा तम मुस्ती सुर बकर मसले वलोर हिसे अवल हिस्स के तो ही दूचियन में पोरे सतन में न दुवे में ही सोरो के बयान द रालत रसालत नह शुबहत داغي جوابونه دغه د شبهات دې د پاره چلکرا پیغمبر د دې شبهاتونه پاک دي نو معلومه شو حق پیغمبر دا شبهاتو کې مخ کې وې شبهات تیر شو یو ولې سی بارا کې دې نه سيقولو صفا ومن الناس دا اتم شوبہ په تحویل د قبله او دا غي جواب منسکی دویمه طریقه د رسالت د اسباد د पारा صداقت د رسول پېښ کړو داو د دا رسالت ان ارسلنا کبال حق او دریمه طریقه شجر النصب ده نبی علیہ الصلات والسلام په واقعیده ابراهیم علیہ السلام چې دا د ابراهیم علیہ السلام د اولاد نسب نه د او دا غواړې شبهات او جوابونو سلسله کې و او marked تیر نو دا اتم په تحویل لقهبلې قبلہ بدل شوه نو دوی شبهات او اعتراضات وکړل ولی بدل شوه او د دې بسالور جوابونه کوي د وا اجمالي جوابونه او د تفصيلي او د ه تراس کونکو شبہ کونکو مذمت به بیان کی سېقولوا سفها نسبت د سفاحه ته وتکړه پیغمبر باندې یا قبلہ باندې چې تراس کوي تحویل قبلہ دا دراصل صفاحه ده که يهودي او کومكيواله سلو ورو جوابونو کې اول جواب اجمالي دي قل لله المشرق والمغرب دا اجمالي جواب دي دويم جواب تفصيلي دي وما جعلنا القبلة التي كنت عليها

او سلوورم جواب تفصیلی با د دې آیت نمبر 150 منظنه لاء الله يكون للناس عليكم حجته الا الذين ظلموا منهم دا سلور جوابونه په تحويل قبلي باندې د اعتراض هو منظمنس کې با امر په تحویل قبله حال د نبی عليه السلام ستن بیحات نبی عليه السلام او مؤمنانو ته او وزجرونا اهل کتابو ته دا د د ټولې شو به و د دې متعلق آیاتونو حاصله قبله بدل شو و خدا یو اختلاف چې اولنه قبله بیت الله وا بیا ورستو مدینه کې بیت المقدس شو بیا تحویل لا قبله شو او ګنا بیت المقدس قبله د مکینه وا مدینه کې مپتدا کی وا او بیا حکم ده تحویل را غنو بیت الله په دی اول صورت کې د وسل النسخ راځي د کعبۃ اللہ قبله بیا مدینه ته لاړ شي بیت المقدس شي نېوزل بیت الله په بیت المقدس منسوخ شو او بیا دوپاره اغا بیت المقدس په دې تحویل قبله بیت الله تبعه مخړول سره نو د وسل النسخ راځي ها په دې دو دویم قول چې نا قبله اصل کې عم بیت المقدس ته اولنا مدینه کې مابتدای کې بیت المقدس تراب ته مخ روستو حکومرانه ته ویلې کې بلوڅو چې دلته تذکرہ ده نو بیت الله تشو نن سیربيوسل نسخال دیو جنا کوم حقین علماء دی وای چې دایوسل نسخہ حدا دوزلو نسخونه حته ليمكن نسخہ کومول غواړی ان اصل د بيدګي چې بيت المقدس ته حکم د پا مکه کې مون نوبيي له سلام مکه کې مونڅ کوم خو کاو او چرته روايات کې نشته چې بيت المقدس ته مخکړي اصل کې هم پته نه لایي وجداد د بيت الله د کعبه حالت کیفیت داسره هيات داسره چې بهر څلورو طرفو ته وتو ته سړې ودري دیش هر طرف نه چودري نو نووي له سلام وا دا سي سيده ترپ ته ودري ده چې بیت الله به همرا لمه ختاو بیت المقدس همرا نو البته امتیاز نو شو کې ده پثن لایې ورنه حکومت بی بیت المقدس مدینه کې ਸਰوازه اغين آباد بیا بیت الله ته حکومت شي یوه خدای اختلاف سونه وخت مدینه کې نبی علی السلام بیت المقدس ته موږ کړه نو شک درایوی ده شپارس یا ولسمیاش شپارس یا ولس ولی وای اصل خبره د هجرت نیصابول نبی علی السلام د مدینه مکه نه مدینه ته هجرت ربیول اول کې کړه او د ربیول اول په دی اولا عاشره کې تقریبا سو کوئی په اټ تاریخ سو کوئی په دس تاریخ د ربيع الاول نبی عليه الصلاه والسلام چې د نو اوله هجرت کړې ده 8 یا 10 ربيع الاول باندې مدینه کوهات را رسیدلې د پیر ورزو پیر ورزو رسید او تقریبا هغه وخت کې د مکه او مدینه سفر د اتور ورزو تقریبا نو باس کچرتا اتروازي نو په اول تاریخ روانش او کچرتا لسروزي نو مطلب معلوميږي په دويم ورځ دربيولور روان شه اتروازي سفر ده تقريبا او قباته د پیر په روز ورسي قبا کې بیا قيام کړي ده په دې کې اختلاف د شيرت سالوروازي یا اسور لسروزي یا سلیری شورزی خو وای سلیری شورزی اولاد دی دا خل بیا نبی علیہ السلام د جمعه پورز د قبان روانه مدینه تدنزی پلارکه بنو سالم یو محل رازی دا د مدینه په هغه وخت کې اولنی محل و مدینه شروعات بدی زینکه مدینه د شهر یادو قبا د مدینه شهر نابار مزافات نو صباح قبام شهر کې داخلا هغه وخت دغه بني سالم او تچور رسید ال دې د جمعه منځ کو اوله جمعه په مدینه کې ملک د اسلام او بیا د جمعه منځ نه بعد مدینه شهر ته نبی دا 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 علی سلام د نت له اوس ماری شيش پاړو سو ولاسو د اختلاف د د سوا جراغ له او ګور در ربیول اول نه بل ربیول الاول پوره سونه وښو دولس میاشت کال شو او قبله بیا بدله شوې دا شعبان کې نو ربیول الاول نه با دوه ورځی د ویسانی جمادی الاول جمادی ثانی اه رجب شعبان پینځه میه شه داش ربی الاول پورې به اورباسي پینځه داش او ټول سه پینځه ولس نو چا دې تکتلی چا دې تکتلی کسری حساب کړي نو کسرو نو سره حساب کسرو نه چی حساب شي نو داده چې پنځه ورځه شعبان صحیح شو او دربیول الاول راځي ها هغه دربیول الاول چې 8 یا 10 تاریخ شي نو هم کومې شوي کنه نو پینځه لسدو وااسو لسدو لسکمز یا دغه وااسو نو شپاله مې چا چې کسرې صاحب کړه د شپاله سیوی لې چې کاسر پرېخه د ول د سی نو حل وجداد دادا حدیثو راویانو منس کې تطبیق موک چې په دې طریقه ده شپارس یوول رسمیاشته نبی عليه الصلاه والسلام بیت بیت المقدس تموس کړی دی بیا قبله بدله شو قبله بدلې دې سره بدلې دو سره مخالفین او اسمان پر سر اوچت ناڅچلوش ولی بدلش وسه پوره چې په کومه قبله نو داري قبله نسيشي واړو دا خبره شو روش یهود او وې د مون سره دښمنی ده او راقبله مر سره جدا کړ مخه والل ته خبر شو او وې ورو ورو زمون د دین مومني قبله خیراله معنا هر طرف نه دا غوغا الله رب العزت زکه ده د تهویل قبله ډیر اوګو تفصیل شوروک هم مومنان او ته تسلی هم د دې د دې شوبه جواب او د دې تهویل قبله حقیقت سَيَقُولُ سُفَهَاءُ زُرْدَا جُوبَوَي بَيَوْقُفَانَ مِنَ النَّاسِ دَخَلُ كُنَا خَلْقُ كِچَکُم بَيَوْقُف تي يَهُودُ مُراد کِي دِي شُومَگِي وَالَم دَوَالَم اويا سِين دَ هِسْتِمْرَار دَ بَارَ دَ دَسِي وَايا سَيَقُولُ سُفَهَاءُ حَمِيشَ بَوَي بَيَوْقُفَانَ حَمِيشَ بَوَي دَ تَرَازُبَ کَي مِنَ النَّاسِ ما والله سشو غرزول دوی دا مؤمنان ان القبلته الملتي دا خپلې قبله نه کانواله چې دیو پاغه یني دیو مخکوون کې اغیتا وسه پوره شپارس ولسمه مدينه کې بیت المقدس سمون کړه وسه مخواړه دا سچالو شو ولي سم ساله په خشوا د یو قسم له په پیغمبر باندې اتراز خو خو اعتراض کې خطرناک کې اعتراض سشي څه مطلب پتن لګي د چي جنټ ده چا والا س لالچ ورک پیسې دولت واغش س چلوش دا غزول دین نو زلي قبل نه وړې نه لږ جواب نه شوروک اجمالی جواب قل ورته پیغمبر الله المشرق والمغرب حلال علی په اختیار د الله کې د مشرق او مغرب مشرق مغرب ذکر کړل قران کې د اگای نور په قیاس کې کن نو سره ام مراد کې حلاله اختیار د مشرق مغرب شمال جنوب دې نو حاصل ده شو اطراف د چا دی د الله دی سالون او اختیارم د الله دی اوس الله رب العزت په دې اطرافو کې کم تربطا حکم کئ د مخالولون بس دا له اختیار ده تاسو ولې اعتراض دا الله په حکم بدل اوسه پوره بیت المقدس تمخه او ز الله په حکم بیت الله تش او يهدي مي يشاولا صراط مستقيم توفيق ور کوي الله چل رچو واळी الى صراط مستقيم د لارې نهغه د مو مننه ته توفيق ورک صراط مستقيم د کئ چکم د الله حکمي وسapore baytul muqaddas ta hukum wa sirat mustaqim us baytul la ta shuda sirat mustaqim de khuda de sirat mustaqim tawfiq allah cha to waadi war gai no de de muhammad rasulullah salamu de ummat tawarkade che kala allah de khwa mak de khwa makai chuncharane gai aw che de khwa mak de khwa chut charane da tawfiq allah war gai yahudu tanamila wi ay titrazunak و كذلك جعلناكم امه وسطا لتكونوا شهداء للناس ويكون الرسول عليكم شهيدا دا خبره کی چوغور دا قبلہ بدلول دا خلوی زمانہ کمال زکا دا امت بهتر امت نو بهتر امت له مے بهتر زے قبلہ و مرکز کا کنا مرکزی حیثیت لرون کے امت ته نو مرکزی حیثیت لرون کې امت لا مرکزی حیثیت لرون کې قبله پکارله مرکزن پکارله څنګه بیت الله مرکزی حیثیت لري پر سو اعتبارونو یو دالا چې د دا جغرافيې په اعتبار باندې هم بیت الله پا کعبه په خطه استوا باندې خطه استوا د دنیا مرکزی بخت استوان بیت المقدس د دې پنځوت په خط استوان دغه طرف ته پروت دا. او دران د دنیا د تمامو مزایب او قداسه سمرا کیز وی قبله مبل وی نه په خط استوان نشته نه سرب د بیت الله خصوصیت ته چې په خط استوان لا اجرا نو د جغرافیه په اعتبار باندې هم د دې مرکزی حیثیت ته او د امتم وکذالک جالنا کومتم وسطا دا مرکزی حیثیت لرون کې وسط امت نو وسط امت لا وسط قبله ور کول بګارو کنه قبله ولا وسط ورک مرکزی حیثیت والا ورک هاوبل سندي سې دلته مونډي له سيويلي چکم ته جليات دا الله پا بيت الله کي دي بيت المقدس کې غنيشت کوم دي کې الله خلق اي کې بمي خدا دې تجلیات و تا بل مرکز نه راشي تجلیات مظهر او مرکز ده دې د وجينا آثار او معلوماتي روایتونه چې د الله رحمتونو چې کوم دنیا درازي اغا برراس اول په بیت الله را وري او بیت الله نبی د دنیا کې خوري نو دا د الله د رحمتونو د نزول مرکز هم ده او بل طرف ته مصابه تل الناس د دنیا د خلکو زړونو کې د دې زیاده سمینه محبت اچولې ده چې تمامه دنیا دغه مرکز تراونډي د ټول خصوصيات نو کذالک جننا کومتو وسطا کذالک دلتا کذالک عمداران سداران لګ سنگ چې موندا قبل او غرزو لتاس له قبل نو مدارنج جننا کوم مون غرزو لیتاس امتا وسطا ومت وره ها دلتا کاف ها د سشو کاف تشبیہ شو کنه نو تشبیہ مور هغه څنګه چې می قبلدا لا مرکز کنه دا, دا غره متاس امور غره غزو لیه او یا دا کچدا کاف رو تشبیہ مو ایا زمغه حضرت سیب رئیس المفسرین مولانا حسین رحم الله وی چې دلتا دا کذاله کافي تشبیہ مو ایا بیا ول تشبیحات پیدا کړي نو د دینه خدا دا د دې تک کافه کمال وای کافه کمال نو معنا دا وکذالک دا زمون کمال له دا زمون کمال له لا وای دا زمون کمال له چې ځالنا کوم غر زولیم غتا سو امتم وسطا امتم وسط امت وسط غره یا دا کاف دا بمعنى دلام کا وکذلك ہے لذالک ولذالک ولذالک بیت اللام دلقبلکڑا ولی ولذالک ددی وجن چ جاننا کومت وسطا تاسو مور خلګرځو گردو او مت گرځولې تاسو وره متین زکم د لغره زیدارک بارحال امتا وسطا وسط ستوی ابنی جوزیوی زاد المسیرک وسطا ا عادلن خيارا من غرذلي تاس او امت وسطا عادل والا عادل دومت عادل او خيار غره نو مون مانو كلا غرذلي مون تاس او امت وسطا امت غره امت عادل دي کي عدالت دې امت کي او دې چې کلا راوی روایت کوي یا غوا غوی کوي الله شرسی عدالت کنا نو دې امت کې الله صفات د عدالت خره دا د دې امت کمال او د دې امت شان او د دې امت شرف ارکلدا امت وسط وماندا عادل چې د عدالت نو لته کو نو شوال الناس اوس ارکل عدالت شتا نو چې چا کې عدالت یې س کوي غوی کوي کنا ان تاسو په دنیه غوایې پانو ورو وماتونو باندې تاسو کې عدالت امت ده لیتكونو شوادا قبلم بدلک اومت ورومتيه خدای مرکزيت چرته ملول شه تاسو مسطي قبلم وسطا مرکزي حیثیت والا اومت مرغزي حیثیت والا مرکز سره پاره اسی اسی نو و ان مبانے بابا سر ابوشالی ہے نانا کارم دیر مرکزی کار دے اکارس دے ا مرکزی کار لیتکونو شھادال الناس دا کار شد دے دا پارم وسد گر زول یہ کہ شیتا سو شھادال الناس گواہان پ خلکو و یکون رسول او شی پیغمبر علی کوم شہید پتہ سبانے گوا یا شہید پماندا بیانون دے دا پارہ شیتا سو بیان کوون کی علنا سے خلکو تا ویکون الرسول علیکم شهید او شی پیغمبر پتا سبحانه بیانون کې د توحید او د کتاب او د حق تاسو دا کار دولار سید شهادت پمانه د شهادت شی نورات اخرت ته د اخرت گواهی مورات دا حدیثو کې راځي چې دا امت به په نور امتونو باندې سکی گواهی کی ځکه انبیای کرام سلام نه بته پوس کوي تا مسळा دین بیان کړو او بیا قومونه به انکار کوي نو وتویستا غواسو غره ثبوت سره نوح عليه السلام بلبل پیغمبروا دا امتیات کیدا زما گواہی دا زما گواہی دا امتوبه گواہی کی دیتوبوی گواہی تاسو دا کمزینه کوي نه مونږ ته الله پیغمبر علی گله وغویلی قران را گله وغویلی چې نوح عليه السلام بیان کړي نو دا د اخرت گواہی شو نا صحیح شو ها बरेلیان را پورته شي اوي وي او غورا کنه شھادت علنا سو یکون الرسول علیکم شهید پیغمبر پتا سو شهید دی نو شهید د پاره خو د غوا د پاره خو څه ضرورت دی چې حاضری شهادت علل غایب خنی شهادت خو په حاضر باندې نو معلومه دا چې پیغمبر حاضر ناظر دی ایتې د خپل شرکی عقاید او خبره ثابتولو کوشش مګوې چې شهید چې نو د شهید نمراد د حدیث پر وسره سره ده ها د اخرت باندې غويده کنه خبره ختمه او دویم را شموي نمره شهید بلمانم شتا شهید پمانه د بیانون کی بیان بکای تاسو هم بیان کوي او دارنګ پیغمبر بم کوي پتا او کو دل تا تاسو دنه استدلال کوي چې ویکون رسول علیکم شهید حاضر ناظر دنه مخک ته لګ لاړ شکان اه لته کو شادال الناس نو بهومتم سی طول حاضر ناظری امانه دغه چې جواب کوی د دې بلما جواب په ما جواب وکم اه په هوا جوابونه لته کو شادال الناس بیا سش مگر چې بیا طول مت سی حاضر ناظری هم و شهید اخر سر تعلق لري دوم دا داخرت غويده يا دا دا دا. شهدا په مانړه بيان اونکي بيان اونکي جامع البيان والا تفسير جامع البيان اغه معنا کړه د هو دبلز دا, دبل دا صورت ا مزمل التوي ان ارسلنا کا شاهده. شاهده ديكا نا كي وي. وي شاهد شاهد ده, ده شاهد ده کنه شاهد لفظ راغله نالتا تا اغزه کی وای مراد مراد سره جامع البيان والا وای شاهد الله بالوحدانية شاهد الله بالوحدانية پیغمبر دا الله دا طرف شاهد د توحید شاهد توحيد توحید څه مطلب توحید و بیانای دغه القادر ش عبد دل القادر دلی د شاول الله زوی هغه خپل تفسیر ترجمه موزه قران کې او ترجمه د شیخ الهند چونکی د شیخ الهند ترجمه د اصل کې د موزه القران نه ماخو زله نوغه معنا کوي د دقه آیات دلاند شاهدن علیکم سوره مزمل اسوی وی بجا تماری ترپ بجا تماری طرف رسول بتانے والا تمہارا بتانے والا اد شہید معنی سکڑے ہاں بیانون نو معنی داش لیتکونو شوا دال الناس دے طرف مرکزی حیثیت تے مرکز ور کڑے شوی دے چھےتا سو بیانون کی د اللہ د دین او توحید او کتاب ال الناس خلق تا کار بم دی مرکزی حیثیت پدے دے بل جن رازی ال عمران کی کونتم خیره امته اخرجت لنا اش شهدا على الناس اخرجت لنا دا مطلب خلق تبا د الله توحید دین بیان اوه یو کون رسول او یو پیغمبر علیکم شهید پتہ سباند شهید بیانون ک د حق او توحید او قران اب تاسو ته قران توحید بیان تاسو به خلق ته بیان مطلب دا چې د دې امت مرکزی حیثیت وسط خيار عدل وعداله د دیو جدی چې دیبا تمام دنیا ته د الله د توحید او د کتاب پیغام پېشک اصله د تا شهادت علی الناس وی او د دینه تعبیر قران مختلف کړي کل دینه تعبیر کیږي په دعوت ال الله کل دینه تعبیر کیږي په شهادت علی الناس کل دینه تعبیر کیږي امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا هغه شهادت علی الناس شادہ الله زامتلوی و ما جالنا القبلۃ اللتی و ما جالنا القبلۃ اللتی كنت علیها الا لنا علم متغیر الرسول داس جواب دے تفصیلی قبلم بدلک یو جواب شو لاں ا تراود علی اختیار کیلی چې کوم حکم کوي مختابیداری غلامانی دویم قبلہ ول بدلش قبلم وی دل بدلکڑا 6 منافق او مؤمن ښکار شي کنن سې تا به دار او اسی پخلی باندې دا وکونګ معلوم شي وما جنل القبلة التي مؤمنو د ګرځول القبلة التي اكونت لها چې پیغمبر ته پاغه باندې مخ کوي ته بيوي آی طرف ته دی منسک دا قبلم نه دبال کړي الا مگر دې مقصد لینا علما لنا علما چې مونږ معلوم کو الله ته معلومي دل دلین علامہ الینزهره چې موږ ښکارکو مئتب الرسول اغه څوک چې تابيداري د پیغمبر کای ښکارکو مې من دا هغه چا نه ین کلیواله کېبې چې اوړی پخپل پوندوباندې تابيدار او فرمان دیوبل نه ښکارو وجودا کو لینالمه الینزهره یا تمیست ویل کی لینالمه لی نمیزا جداکو دغه معنا روح المال یوالام کړه وی دلتا اورید بیه اتمیس فیل خارج اراده پدې سره سره تمیس فیل خارج بار پته ولي الله ته پته دا خو بار خلق ته پته لګي چې صحیح مخلص کم دی او منافق کم تابیدار سوغره تابیدار غیته وی بس دا الله یا دا الله دا رسول خبره او دا په امنه سلام صحابه دا غسی وکړه تا به دا, دا. دا وګڼه سوک نبی عليه السلام پسه ولاړ دي دی. یو صحابي کور کو کې نبی عليه السلام مځینه بوي کېنو تحویل قبله مځینه بوي کېنه د شه داتشي زو قبله تن مسجد وتوي د غزا کې شوه راغله دغه وخت کې جمعه نه نو نو برسو جمعه جوړشه ماسپخین منزله د یو صحابي کورته نبي عليه السلام ته له دی یو له دعوت ورکړیو لداي پقور کې बैठक کمرکه د روټه موټه نه بعد نبي عليه السلام مونسکي څلک صحابه وربسي ولاړ دي د کور يا يو سو اودغه ټيم کې تحويل قبله حکم ماسپخین کې راغله نو بس قبله بدل نبي عليه السلام بدل صاحب کرام ورپسې راوږځي داريوس ابي corde او مس بخين ديم نه نو دا تحويل قبله دا بیا دینه بعد بهو جمعه جوړ ځایتا قبله تن مسجد وې په چ نبی عليه السلام مازيګر ماجينه ووي تراغه منځله نوبياي د شمال بسې جنوب بيت الله تمونځک نو په مانځ کې نه دا بدله شو خلک اول مونځ چې ماجينه ووي کې بیت اللہ ته شو غما زیګروش او بیا نور و مساجد ته اتلاګانې نو قبا وغيرها ته چیتلا رسیدره سيدره سيدنو صباح صارمانه کې ورسيده نو احادیث کې کلوې ماسبخین ما دي او کلوې مازیګر دي او کلوې سحر ده واستدوي نو غې مطلبش بهر حال نو قبلا بدل شو الله وی دې پیغمبر بدل کړي نه لامل مې ته رسول مې مېن کليوالا کوي خکارکو جدا کو چې څو د پیغمبر تابعدار ده چانه جدا کو مې من دا چانه یېن قلبو چې ګر زیلا کوي په پوند خپل د پیغمبر تابعدار نه پیغمبر تابعدار نه په پوند باندې ګرځي پوند باندې ګرځېدل کینای نه سره نافرمانی پوند باندې ګرځېدل سي ها اره جمعي سراسرا بازار نه مفهوم پته فهم غنا ماي نظم نسا فهم مطلب څه شو وګور ياو سړې دلت والاړ ده ما سره خبري کوي نو ما ته مخده ٹھیک دا او ک چرتا د 207 کمیا ده خپشي او ما نه خپکیږي او زي سب کي پوندي و ماتره ګرزي پوندي ماتره تشوي نو تاسو شو کنه اېدا نه فرماني نه ین کلیواله کوي خو لیکنه ګوره قران د دینه فرماني په دونه وګد جمله باندې پیش کړه می مین کلیواله کوي لن جمله پکاره وګد قران د هر ټکی حکمتي څه مطلب وګوره پوند باندې تابې د له ګر سیدل نو شیخ عبدالسلام صاحب رحمولا به وګوره وی مطلب داسو چه د پیغمبر تابعدار خارو جدا کو می مین کليوالا كه و هداغا چانه چې په پوند چورلکوې پوند چورلکوې نو په پوند چورلک د چاکا دی د دمکاری مطلب د پیغمبر تابعداري نه کوي سنت پريدي پیغمبر اتاد پريدي په بداتو کې اختکیږي نو مطلب د دمکاری ها او متيني ان رمضان او کار د ان کلیو علاقه به نو قران په تاريز وو وين كانت وين كانت لكبيره دين مخفف من المسقل يقينا دا اول د قبله او اوريدل د قبلينا لكبيره خامخا داгран کارو يا غغت ازمائش واټ ازمائش دغه ټوله مدینہ خوشه خلق په لوي غواه راپورته شبله شو. بدل شوه داسنګه چلوش شو. ناشنا خبره واټه خبره نو لوياس ماي شم دي <تصفح> او ګران کار ده کنه چې یو سړی او ترپ تمونس کوي او یوکدم بدل شي دا اړېدل ډېر ساني خبري نه دي ګرانه خبري خرب بسوي حالات بسي ګرانه خبره وینکانت لکبيرا یقینا اوړاول اوړېدل د قبلينا اوړول د قبلي دا, دا, دا لوی ازمایش ګران کاره الا مگر ګران دې الزینا پاکستان او حد الله چې توفیق وتعالى ورکړي د پیغمبر د اطاعت او تابعدارين د پیغمبر د اطاعت توفیق پیغمبر پیغمبر او تمیلوي ته بیا ګران ني د څوابه کېرا اړې پیغمبر سره ولاړو پیغمبر مانځکې څنګه او ګرځي دوی اور سرو ګرځي دا سوال پیدا شي شي اا صاب کرام څنګه دا سيک دم ګرزل یو خپای کې کماله تا او دویم دا و چې د قبله د تحویل خبره اتره مخکې نه وې د دې ذہن کې نو زکه بس دغه انسان کې د شلکه پیغمبر غلط شي وي مثلا څو ځر پېښ شي پیغمبر روان شو نه نه دیور بس راګرځي مطلب مخکې نه هي ذہن سازښت او ته تا تم پکې ده او دا رنگ نور جمعه تونه چې خبر لا لکار مانځکه کوبات خبر ور رسید نه ایم مخ کې نه دی خبر نه خبر چې تحویل به کیږي دا مس خبرې وې نو بس حکم التور رسیدایم وره حد الله توفيق توي او سو کوئی حد الله نه مراد توفيق ده يا حد الله نه مراد ایمان ده الا مگر غران ده دا, دا تحويل ل قبله اول ول دقبل الا للذين مگر پاکسانو ګران نه حد الله چې ایمان وت نصیب کړي الله ایمان پکې قرتبي وي وای حدا مراد دلته سره حد الله نه اے هو ل ایمان فی قلوبهم زونه کې چې کم ایمان اغه ایمان دې پیغمبر تابې دار سره واړل يهودو کې ایمان نو اترازونه شروق و ما کان الله ليزي ایمانکم نو سوال پیدا شو چې وګورې حق قبله دار به ستره ولاته خو قبله دار نو دا اوسه پوری چی بیت المقدس ته مونږ مونږونه کړی دی یا دا هغه روا صحابه کرام کوم چې وفات شوي دی اوس ای ربۃ المقدس موږ کړی دی بیت الله ته نه دی کړی او بیت الله تعالی حدا لوې دا هدایت نو اصله چې دا او وی مونږونو ایمانونو بسه هلي ن الله پاک د جواب وک وا ما کان الله لیزیمانکم دایما ن له سایه ایمان ایمان ولیا غوخ بیت المقدس ن الله په حکم قبله وا نه خدای الله په حکم چلے دل او یا ایمان د مراد صلاته بخاری وای صلاتکم منزون من لیزایا امدا الله په حکم شیوی ن الله لیزیمانکم جزای کی ستو منزونا ایمان چې هغه مرکه صاحب سره ولګي او صلات چې کلا ذهن گېدای شي منزورم چې مخکې کړي وي اشوي ان الله بشک الله بناسی فخلق الرؤوف الرحيم خامخ خام مشفق ده مہروبان رؤوف ده مشفق ده د ده دف از ضرر ده باروي ضرر دف کوي او رحيم ډېر مہروبان ده دادا جلب منفعت ده پاره منفعت ور کوي قد نرا تقلب وجهك في السما د ايات کې دا اجمالي جواب نه خو منځ کې و ان الذين اوت الكتاب يعلمون ان الحق من ربهم دا غځينا د اجمالي جواب خدا مخ کې قد نرى تقلب وجوه في السماء دا درسل حال د نبي عليه السلام بیان دی نبي عليه السلام حالت بیانوي په وخت د تحويل قبله صح حالت د نبي عليه دا زم ګرنده او دې کې دوته او جیحات دي یو د عامو مفسرینو او دهم زموږ د شيوخو خاص کر رئیس المفسرین مولانا حسیني አልوانی رحم الله دا توجیهه په خپل تفسیر بولۃ الہ حیران کې کړه جواهرم نقل کړه دا زمو شو خم کئ نو دا توجې ګانې اول توجې چې کما دا موفسرینو دا ناغادا چې نبی علیہ الصلات والسلام با بار بار په با دعا یمنځه کې اسمان ترپ تصربرتا کو دعا وکول چې الله ته دا قبول سکه بدلای کی دا قبولې د بدلې دوه دعا وا نو بس الله دعا قبول کړو قبولا بدلش مزه هو دا, دا مفسرین راي او معنا داشه قد نرا تقلب وجهك في السما خباي کې و بیا دای چې دل تبا دا سونه عبارت ته نو دا به د ټول کې بیا دای چی ا دا بدلول غواړي نرا مازيرا م مزارې دا په مازي باندې حملش او بل فسمه بیا السمش فیه په معنا لا الای نمانه بدی قد نرا تقلب وجهک فسما یقینا دمخ ک نمونگا لیدل اړول راړول واه یکدا مختا فې سما منه اله سماي اسمان ته پدواکي يا پمانځکي مخ کې نو موليدل چې تا و بار بار اسمان ترپ مخ اوچتاو په دې خیال چې کلهه قبله بدل شي قبله په کله بدل شي لو فلن ولي انك قبلهن فلن ولي انك قبلهن ترداه بسمو اوګر زوري قبله اندازې قبله ته ترزا چي تا غ خوخوله ترزا ب بیا په مانزي خوخوله په مازي سره کې په دې توجي کې دا دا را دو بدل وکول غاړي الفاظ د قران چي کم ظاهر دي او په ظاهر باندې حملني نرا بم مزاري په مازي شي فيبا په معنا د اعلاشي او دارنګ طرزه با هم مازیش په معنا د مازیش تا خو خو لا نو یو دار نو بس په ولې واجه حق مسوسه کا وګرځوام خپل د شطرالمجې الحرام په تراب د مسجد الحرام دیمه توجی دي دی کې مایده حضرت سې بزونګ د شيوخ اوې په دې قران د متن عبارت کې درا دو بدل او د تبديل له ضرورت نه بيخي نرا او مزاره پخبله مانا او في سماهم في پمانه پخبله مانا بدلول د ضرورت نش او فلان ولې ک قبله تن ترزاها ترزا مونپا پخبله مانا نوس هو تقلب اويدل تمانا اڑول راڑول ندي تقلب وی لکيږي پریشان ايتا بس صرف د تقلب مانا کول وغړي چې تقلب اڑاول راڑاول نه تقلب پریشاني ده او داشتہ قران کې استعمال له تقلب په مانا د پریشاني دारण وغوټ کې استعمال تقلب پریشاني ده وای لکه سوره نور وګورئ 37 ايات سوره نور 37 ايات تقلب په مانا د پریشاني فيبو يتنزل الله وانترف ويسكر في, في, في اسمه يسب لو في بالغدو ولا اصل رجال لا تليم تجاره ولا بينا ذكر الله واقام الصلاه ويتاي زكات يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والابصار لا معنا تتقلب فيه القلوب والابصار داسر وزده قيامت تتقلب في القلوب والابصار چه گډوډ وي پریشان وي پريکې زړونه واسترهږي پریشاني پمانه د پرشن نه ولتم تقلب په پرش دغران سراح د لغت کتاب اوی چې دلته تقلب دا تفاعل باب نه پدې کې تکلف راکنه پانه کې تکلف رود لکوي عربوي کا حیاتن کا حیاتن تتقلب فیرم رمزا تتقلب في رمزا وي زهرا لبتن تقلب کی معنی دا تقلب یعنی ملک مار چې وی کلا په ګرمه زمکه باندې کله پدی خېټه او مخ باندې اوڑی روڑی او پریشانی د ګرمه د وجنه تر دې پورې چمړشي نو معنا د پریشانه او د تقلب پکې پرتاړ تقلب او تکلف نو سرپ د تقلب معنا به سي پریشانيش دغې سور نور په تایج سرودارنګ د لغت په مانې سا قد نرا تقلب وجک فسما نور به هر لپس پخپل معنی بدلول بنو غاړي نو سم معنا داش قد نرا یقینا علاوي مونږ وینو قلب پریشانی وجه قدمه استف سماي برا اسمان کې برا اسمان کې الله و هیڅ استا د دې چهره مبارکه دا پریشانی اینم سب پریشانی شاید قبل اس فلحال بدلو نو پکار سروژنور انتظار پکار ولي ولي ځکه کې دې شي يهود مونتراني دې شي اسلام او ایمان درای شي او په دې تحویل قبله سره قدیم نو تښتیدل ای امکان ختمش نو نبیه علیہ السلام حضرت سہی په دې پریشان ده چې دا قبله لګلډ شوی وې خبا نو خباوا چې دا یهود متاثر شوی کې د شیماني وروړو نو نبیه علیہ السلام په دې خپه ده نو دای مخدا پریشانی دی الله وي زبر اسمان کېنم چې ته په فل حال خپای چې لګلډ شوی وې خباوا خدا فلن ولینک قبله تن پس موږ وګرځولې داسې قبلې ته طرزه ها چې آینده کې وخواخه کې د خبره وخواخه کې آینده کې وګورم نو طرزه هم په خپل معناش مستعمل تبې آینده کې وخواخه څه مطلب د دی يهودو زد عینات بدته معلوم شي ته به چې وسله چې داسومیا شمکې بدل شي وخوا د ادون زديان نو دا معناک پاته شو دلته یو سوال حدیث کی راضی چې نبی علیہ الصلات والسلام با برابر اسمان تک اتل ا اسمان ته وې اتل برابر سغه حدیث سرځګه نو کم خلق چې دغه معنا کوي چې نبی علیہ السلام د تحویل لپاره دعا کوله اسمان ته اتل نو دا حدیث په دغه محمول او دغه توجیه موږ ازرا سوي مولانا حسیني مولا چې دغه حدیث محمول له په ابتدا اول اول کې د بیت الله نه چې مکینا مدینه ته هجرت وشو نلته خو بیا هم سید کې بیت الله راتلا دلته بیت الله نشته نن بیا له سلام آغا د ابراهیم علیه السلام قبله پسې ښه پدې نو زکه بار بار خو بیا وروسته چې وخت تیر شو د خبره تو قتل چې يهود کې د شي مای لجي نو دا حدیث کې چراغلی داغ ابتدایي دور خبره لا وروسته د تحویل قبلې په وخت کې نبی عليه السلام پریشان پدې دی چې لګ وقفه ورګړې شوی وقفه ورګړې شوی کې دې شې د ایمان روړو نور قرائن په وګورئ اقرائن دادي وګورئ د آیات د ارستو مضمون ټول د مونږ د ازرس سپ دې توجيه سره لګي ټول د غ سره لګي ګورئ ولینا اتائت الذین اوتل کتاب بكل آیه ما تبیو قبلتک تسلیو ورګې تبې چره دوی کی دې چې مان وروړو دا تحویل لقبله فلحال نه وشوي نو, نو دا څه خلق دی ولینا ته تلذين وذ الكتاب بكل ايه نما تبو قبلتك دي صاحبله مانيارنګ دليل جه پیشه ومان تبين قبلتهم وما بعضم تبين قبلته وبعضا ولين تبتاهوا هم دا تنبيه كن کچريته د دې د خواهشات او تعهيدي کې من بعد ما جاء كما على العلم انه كان يزل من الظالمين دا تنبيه دا چاسر لې اراول توجی سره کدې دیمز د دې دویم سره لای نو دا په قرائن به حل دا دوا توجی یو دا ام او فسرینو دویم زمون د درس قد نرا یقینا مونگا وینو تقلب او پریشانی د وجهه کا ستادم فسمای برا اسمان کې چته فلحال د قبله په بدله دو باندې پریشان چ دا يهود کې د شیمان تر اغله و وَلًا ولانو ولینګه بس مونږ ته غرزولې چې بلتن دا سه قبليته طرزه 96 تخوخه کې ته په راځي شفول له واجه نو اس امر په تحویل له قبله پس وګرځو مخبل د شطر المذیل حرام په طرف د مسجد الحرام و هيسما غوندوم او چرتم چيته تاسو فولو ورده وجوه کو مخونه خپل شترو په طرف د مزير حرام او حکم پیغمبر تشو او هيصما کندم حکم امت تش دا کدل تا حکم بار بار راغله دا دا, دا حکم ګرانو د دیوژن بار بار امر ده په تحویل لا قبل باندې خدا دا تکرار پکې راځي تکرار بچ کول د پارابوس مونګال ته او ټکه وایو الته مو وکنه حکم پیغمبر تا اولا او دا څه شو امت تشو نور زینو کراشل تبو خایو وای نل دین یقیناکسان و تل کتاب د اجمالی جواب دریم جواب اجمائی یقیناکسان چور کړه شورت کتاب ل یالمونا غوی پوگی چن ول حق د تحویل القبل حق د ربه هم د طرف د رب د دا دوینه دان ول حق سراجه المنیرم وی وی تحویل القبل مراد او خازل معالمم بیلی مال متنزیل

نبی علیہ السلام تو ذکر دینات دا, دا له کتاب دا دینات او ذکره ول ات ات الذینن ذدیان دی منی انا کچره ترات لو کیا کسر تو تل کتاب اچ اور کړه شورت کتاب بكل ایتن په هر قسم دلیل د خپل رسالت په صداقت یا په تحویل د قبلې نو ما تبی او قبلہ تک بیتابداری نه ک استاد قبلې زدنو نادن یا ته قبلہ مراد او یا آ, مراد تی دا ټول دین دی دا دینم زکه سیوتی ویلی دی دا یو معنا کړه قبله قبلم دا خو قبله په معنا دا کل دین دی کلا ذکر دا جزء مراد تی سي کلی کنا او کلا دا جزء تلق په کول باندې کیږي نو دلته قبله ذکر دی وی پورا دینم ته مراد کیدیش سیوتی اتقان کی ویلی وای فی کلم فی کلمتين ای في كلمة إيهام ايه ورى بها عن الدين بها عن الدين إيكي تورية نصدر مرات تبيس الدين ورى بها الدين ورى بها عن الدين كي قبلتك استاد قبل يا ما تبع قبلتك دي بدارين كي استاد دين زدانين الدن خزا وما أنت بتابين تومنه بتا وینتا ودار قبلت اوم د دې د قبلې دستا قبلل مني خو زمړوي تيمنه مني ها نو راخه خبره شو یو سره یو خبر نه ماني صد د وجینو توبم دا خبره نه ماني نو بیا دا تا کې فرق شوشو ها هزه ديان دي نه ماني نو تم زديجا ها نو مطلب شو دلتا ګورا دلتا دا خبر په مانه نه هيده بس خبره حل شو خبر په مان نه نه و ما انت بتاوین قبله تم تم د دې دا قبله تابعداري مکه نو سوالو الله تعالی طرف نه حکم شنو د پیغمبر د ذات خبر خونه شو کنه الله حکم او سوال له چې ولي نه کوي وجدا دا چې د دې قبله قبلا نه دا اباتل دا ځان نه جوړ کړي وکنه اصل قبله کي پري خو زکا يهودو سخرتا مونسکاو ايته قبله وې او نصاراو بیت الشرق بیت الشرق ځان لا قبلہ جوړه کړه هالکه بیت المقدس د دیم بیت المقدس پرې خو يهودو صخره صخره غټا وایو ایت به مخاو صخره وصمشت بیت المقدس, سخرا. سخرا وائے وائے. او, بیت المقدس او نصاراو بیت المشرق بیت المشرق ستاوي د چې اغه تراب چې مریم تلی ودا اولاد په وخت کې ویシャレ سلام مشرقي طرف ته پیدا شوه نه یې مشرقي طرف ته و نه دا قبله سره جوړې کړې ځان نبی دای کنه نو ځکه ورته یې مېمانه د بي دي قبلي ځان یې جوړې کړو په ما بعضو موندې بعضي د دیبتاب دی انتاویدار قبله تاباز د قبله تاباز خپل منسکي خپل منسکي میزدینات ده تاسو هغه کوي خو خپل مخ کېم جوړنه وي ولې نه تبات احواهم دا دغه تنبيه څه دوس خدلته د خطاب د قسم د کنای نه ده پیغمبر تا وایولیکن اوریه امت او دا حضرت صاحب د توجی تایرم ده کچریتتابی داریو کی د دا دیده خواشاتو ممبا د ما پسای نه جا کملم چراغ له تا ته د علم نه علم مطلب قران علم دا الله حکم ان نکبشکه ته چی ځان پد اواق کې بلې منا زالیمین <سؤال> د زالیمانو نشه او پیغمبر خو تیبان کو لا خود د دین د پاره وکړه د دیتہ قتل شوه و نو انک اذا لمن الظالمین زکا اتباد حوا ظلمی کنه زک وت ظلمین نک اذا لمن الظالمین خو پیغمبر ته خطاب دی امهات الزینا تنه مل کتاب دا اوس دلیلی نقلی له په تحویل لا دا قبلې ذال کتاب حق برسونه الذين كساناتنم الكتاب چورکړې ورته موږ علم او فهم د کتاب وګوراته نام پرون موږ ویل نه بنه باس کول چې سوګي اته نا حق برس حق برس موليا الذين ا كساناتنم الكتاب چورکړې ورته موږ علم د کتاب یعرفونه د پیژنې د پیغمبر يا یا یعرفونه پیژني حقانيت د قبلې کما یاری فون له څنګه چې پیجنی یا بناو په لزامن زو پیجنی چې ما نه پیدا دے د قصید پیغمبر حقانیت پیجه یا د قران حقانیت پیجه یا د امر د قبله تحویل قبله پیجنی چې حق او سچ اده عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی او حق پرس مولانو کې د عالی کتابو کنه اسلامي روړ اوه قران و یاری فونو کما یریونه ابنا هم اغه بچی بدون په یقین سره نه پیژنو چې د محمد رسول الله سلام حقانيت هم په یقین سره پیژ. تورات کې واینا فریقا منهم نو سوال پیدا شه چې ها دي داسې پیژني لکه څنګه چې خپل ځامن پیژنې نو د بازو په کې منولینا واینا فریقا یقینا یولیا له منهم په دوي کې لیکتمون الحق خامخه خا پټای حق وهم یعلمون او دی خب وېږي چې دا حق له هغه کاتمین الحق دی الحق من ربك الحق من ربك دا جمله لټسبتغه تسبد د پاره دا جمله وای الحق الحق من ربك الحق من ربك دا اول د قبلي يدي الحق اول له قبلي حق من ربك تر ضرب ضرب سنه ضروره تر په حق سجشت يا على حق <و> من ربك حق ثابت ده طرف در طرف ستانه حق ده رب ده طرف نه ثابت چي دا قبله دا <خخ> ابيا الحق من ربك حق ستوي ويا الحق حق شي اغي چي من ربك ده طرف در طرف ستانه نه دا استا قبله ده رب ده طرف نه دو ديا قبله ځان طرف نه دي نو فلا تكونن تمكيغا من الممتरीन ده شک كون کو نه پتهويل له قبله کې يا ده شک كون کو نه ونزول دعذاب پدی منکرینو پدی باندې الله عذاب راولي با او سين دي سيوي الحق نمراد عذاب ده نزول عذاب الحقو نزول عذاب حق ده پدی منکرینو مربک نو فلا تكونن من الممتरीन تمکه ګ شکون ګره پدی باندې د عذاب پرات لوگ ولي كل وجهه ترغيب ده تحويل قبله بار بار ترغيباتي مثلا ګرانا وا نودا ترغيب ور کوي تحويل قبله تا ولكل وجهه د تنوين ايواز د مزافون ویلینا اي لكل واحد يا لكل قوم ولكل د هر چاده پارا وجهتون یو ترفي هو موليها دغه کاستا فرد يا دغه قوم موليها چې مخ ګرځون کیږي تا هر جرهه پا را خپل طرف شتا هغه طرفه دا الله نه ای اذان نه جوړ کړی دی هغه طرف تهی تاسو پا را الله طرف مقرر کوو فسبق الخيرات رامندکه د نېکو کارونو ته ایتا د الله ته نو کوشش تراو فسبق الخيرات کوشش وکړو اندوالو کې ال خیرات پا کارونو کې چې د شریعت مطابق دی نو ده شریعت مطابق ساحه قبله دا کنه هر چا دا بارہ قبله شتا تاسو دا لپاره د شریعت مطابق الله بیت الله مقرر کړنو دې تر وړاندې خلکو اعتراضونو د خبر پروا نه سات او انما تكونو چرته چتا سویه اتے بکم الله وجمیع رب ولي الله تاسو ټول الله بزان تمخامخ کی به حساب کوي ان الله بشکر الله علی کلی شین قدیر پاری او شی باندې قدرت والا له کل وجهت قبله مرادی خدا وجهه یو ظاهر مخ اړولې کنا بل باطینی باطینی تورمی وجهه یو ظاهری دا لکه قبلا او بل باطینی دا توجه کوي توجه توجه له کلن وجاتون د هر چا د پاره یو طرفي چې مخ وتاړي او یا له کلن وجاتون د اړیو قوم او د هر فرد یو توجهي هو موليها چې د دغه طرف ته وي ارجا خپل توجه شاب دل عزیز لیکلي چې نو غره د سر تامیم راغې تامیم توجه یو تو دی یو مراد شاب دل عزیز لیکلي ویله الله کار دنو د چا توجه پیدا کی چرته به طرف مسجد و مدرسه شا توجه د کی جمعه تا درس لا دا توجه او دا چا توجه د چی چرته سپي لو بو او پيشوغان لو بو دغه ب کین ندار شاباسي او توجهين شغه طرف ته خلق لګي خو تاسو به څه کوه فاست سابق الخيرات تاسو صحیح توجه برابر کړئ دا خيرات د دین او د شریعت مطابق کارونو ته توجه وکړئ واغې کې د یو بلنا سبقت اختیار کړئ انما تكونو یاتبکم الله جميعا اخرت کې مخامخ کیږئ الله عز و من هیسو خرجت فولی وجهك شطر المجه الى حرام ده بیا امر په تحویل دلتا مووی marked چې دا بار بار توحیل قبله امر یو خد دی واجب د تاکید لپاره مسله قرانا وا او دیم دادا چې هر ځای کې دا امر شوه دی من هس خرج تفول وجهک نو دا په اعتبار دا جدا جدا مکان او زمان یو زلمخ کې وي نه پیغمبر تا او متکم ا حواله نه حکم او زدلتا و من هيصو خرجتا من په مانه د اله اله هيصو خرجت <تصفح> چرتم چې توزي پیغمبره خ덜 تمام راسي حکم د خروج من البلد خرن باروت مدینه خار نور مدینه کی کینه خوش شهر نبار شو سفر لنه دته و من هيصو خرجتا اله هيصو خرجتا کم ترطتم شیتووزه دم دینه نو فلې وجهه ک شطر المذیل حرام په تراب مخ کا مخ واړو په تراب د مسجد الحرام وای نو للحق و یقینا تحویل د قبل حق د مربکې طرف درب ثانا و الله ولله بغیر غفلن به خبر اما دا غسن تاملونه چتا سوې کاوه تاسو خبردار تاسو په عمل خبردار ده نو دا جمله د بشارت د پارش الله بدل بدلی درکې ثواب بدل کې او بل بیا امر ومن هیڅ خرجتا او چرته چې توزه دل توسبا خروج ال سفر شي اما کې سرب د بلد نه باروتلو مسافر نه ده خدا مديني شهر نه باروت نو ذهن کې دارات لکی دیشي چې دا حکم صرف د مديني شهر پورې خاصي وې نه وي چې د شهر نه بارو زمم بیت الله نو بیا څنګه راته کې دې شي دا حکم صرف د مديني وي او د مدینه دا بار نو بار سفر کې همغه بیت المقدس نو وینه هلو خرج ته او الیواجه ک شطر المجد الحرام شرطم چیت اوجه په سفر کې هم نو ګرځه او مخدل خپل له په طرف د مسجد الحرام لذا خروج للسفر او سمتم ته او متم حکم وه اسما کنتم شرطم چیت او سویه فلو ګرځه او جوه کوم مخن خپل شطر اهو په طرف د مسجد الحرام لعل يكون للناس دا سوالوم جواب تفصیلی تفصیلی جواب د تحویل قبله لعل يكون للناس علیکم حجت حلاوه قبله م بدلکړه صدا پاره دیدا پاره چې پتا سبحانه دچا سو حجت او بانه پاتینه شي زکه ک قبله بدلنکو نو مخکینو کتابونو کې خو کنه چې دا پیغمبر با قدس تربطه دونه زمانه مون سکي او بیا با بيت الله تم خړاي نوस्को قبله بدل ني شي نای بوي چې د حق سچ پیغمبر نه ده ولي اغه نه خو صفات چې کم تورات بیان کړي او پورانه شو او خدا وا چې بيت المقدس نو بيت الله تم خکاي او مخه نک نو چې نک نه مطلب چې بد تورات پاغه صفات او شراطو پورا نه ده نو د خلکو حجت ختم سوال څه کوته و چې تنهي هم کوم زديان دي ابا بهيام نه پري دي زدي خلومت ما ان کي خپل عزت کوي زديان نيا دوم الله وي خدا دا چې نه شي د ګوتې سي پاتينيش د اعتراضه پاتينيش اشاره دیتا چې دای حق پرسبا ځان کي د اعتراض نه پري دي او چې بیا کله دکې زينيه او خلق په پا زور پکه ګوتې ورته چته پیدا کین نو کيده ددای کار هغه بیا دونا زينې ني شي اچه حقیقت پسند خلکي او دی پی اعتراض کوي او خلکو ګوري مړ داسې غولخوري لګی ا او کزادار کې او خلکو ګوتو چتکړنو خلکواله کریشتیا په پاکستان نن تبق پل لمن سکے پاکه ساته د اتراز به نه پرې دی دغه پیغمبر چې کلا دعوت کړه نو زه پیښ کړی دی خلکو ته کېردار کېردار پیښ کړ ولبه قد لبستو فیکم عمرم من قبله نو دغه کې دا خلکو دا ګوتیو چتلو زيبات ديني شي دله مخبه بدل کړو ظالمانو زديان خو بکاي له الله یکون لناس له الله یکون چ اثر لګي يا خو دا د چې دلتا د الله متعال مخذوب سرا دا سره فعلنا له الله یکون لناس فعلنا دا کار مون وکا سکار تحويل د قبله مکو له الله یکون دې د پارا چيني شي د خلکو علیکم پتہ سو باندې حجت س دلیل او جګړه او بانا بانا پاتینې شي د ګوتو ځای او چتور الا الذين دا الا دا اسسنامن قتير فمانه د لاکین کنا جدا کلام مش مساسنام مساسنامن هو جدا مبتدا خبری بلکنه سره ندا الا اسسنامن قتې شو ځان کلام شو نو زال مبتدا خبر وای نو جوړه کا لاء الله یکون للناس علیکم حجه چې د خلکو سبانه پاتینیش الا الذین ظلموا منھم لیکن ا کسان ظلمو چې زدیان دی منھم په دوي کې انو سا ایو بیا میته راس کای هو جمله پوره کول وای نذاسره لكن الذین ظلموا منھم یستدلون بالباطل ظالمان زدیان به بیام په باطل دلیل نش خدای پروا ما سات لیکن اګه سن چې زدیان دی په دګری وبیام په باطل دلیل نسی اعتراض وکای خدای بی جای اعتراض نفر لا تخشوا هم می ره گئے کوي وا اغه زنه نش فلا تخشوا هم دزنه امور مسلمهم شروع کړي ارکلا واخ سخته مقابله سخته اعتراض او جګړی شروع وی نو تب سکے نو موري مصلحه یو پای کې دا فراتخ شاو ميريګه د دوین واخ شوني مانو يريګه يربد الله نه دبل نه وني وليو تیم ما نعمت يليكم <تصفح> يو خداوا دا د تحويل قبله فائده خي یو فائدې دا شوا چې الله يکون لناس علیکم حجه سبحان پاتینش دیم فائدہ دا چوالیو تیم نعمت علیکم پتا سو اتمانې مه نعمتوکم اتمانې نعمت در باندې وکولې او تیم نعمت علیکم دیدا پارا چې زه پوره کوم خپل نعمت پتا سبحان دې اتمانې نعمتوکم نعمتونه میډیری دي خو لیکن دا دا یو نعمت خيري پاتې او بیت الله قبلہ کول ندا عظیم نعمت هم در باندې وک دل می قبلہ بدلک ليو تیم نعمت علیکم دې دا پار چې ورکم خپل نعمت پتا سو باندې او بیت الله دا لقبلکم <تصفح> ولا علیکم دې پا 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 دا پار درما فائدہ ولا علیکم دې دا پار تاسو دون چې هدايت شه یا الله پمانه دې یقین چې خینن تاسو په هدايت شه هدايت سره بیت الله دا دی وینا اهل قبلہ ورته وایګا اهل قبلہ دینو اغسی مسلمان مؤمن نو مسلئ اهل قبلہ دای کنه نو اهل قبلسی اغه مسلمان اهل قبلہ نو چون که تاسو اهل قبلہ ش او اهل قبلہ کیدلسی دا د ہدایت نخره چې دا په ہدایت دے اهل قبلہ ولعکم تهتدون ودادا اهله قبله आवाज دیتا نوې چې صرف قبله تمخ کی هغه وخت د يهودو او مسلمانانو ترمنځه اهل قبله کې د الهدايت معیار وو سمغه اصلاح چديده الله سنوتو الجماعت د پارو مسلمانانو د پار استعمال دي جو مسلمانانو د پار د قايدو په کتابونو کې خو لیکن دا چې سر په قبله تمخ کول نه دي بلکې اهل قبله نوم دي دا دين اسلام ضرورتي دين دی منلو د قبله سرا سرا دغه دا قادیانیانو قبله تمخ کوي نه کوي شي هغه نه مخ کوي نو اهله قبله مارو القران کې موتی شطيره مولا علي کلی دي چې دا سن اي بارت بيت الله ته محقول سرا سرا ضرورت دين منل قادیانیت د ضرورت دين کې اهم مسله صدا ختم نبوت نه منکر دي نو شل ځله خو د قبله تمخ قبل وړي دغه کمال نه خلال لکم تهتدون مطلب دا شو چاهل قبله کې د لسیدی هدایت ده د هدایت په معیارونو کې او معیار سره اهل قبله کې دا لعلکم تتقون کما ارسلنا تکم رسولا منکم یتل علیکم آیاتنا ویزکیکم دا مثال بیانوي د اتمام نعمت وګوره اتمام نعمت کوم کنا فائده ویله قبله مې زکه بدل کړ له اوتم نعمت علیکم نعمت پرکم نو وې نعمت پوره کوم څنګه لکه مخکې چې منرباني پوره کړو پیغمبر مې را لګل او دا مثال سره د اتمام نعمت دا نعمت مشابه کوي د عقا نعمت سره څنګه چې رسالت د محمد رسول الله سلام نعمت او دړمک عظیم نعمت او د غرنګ قبله مې د لادر کړ دا د عقا سي د محمد رسول الله سلام د رسالت پشان عظیم نعمت او اتمام نعمت کومار سنفي کوم کومه تشبيکه او کما ارسلنا تکو کا او دادا چې مې مصدرې دم کې دیش نو په حزب دا حزب سربا عبارت جوړېږي دسیبې اتمو نعمتي اکما کما باغه اتمو له اتمو اتمو نعمتي اتمامن کا اتمام رسالت علیکم پورا کوم کما در باندې خپل نعمت پشان د اتمام در رسالت خپل پتا سو باندې څنګه میغه رسالت اتمام پتا سو کړل نو د غرنګ در باندې دا اتمامم کوم یا اتم منمتی له ما کاو د تشوی پره پمانه د لامت اتم منمتی له ما ارسلنا فيكم اتمام در رحمت دربانې د قبلي په شکل کوم لکه څنګه اي لماده اړ وجي لماده اړ وجي چې مونږ په تاسو کې لېګلې پیغمبر پیغمبر عظیم لېګلې نو داغ عظیم پیغمبر د وژنم دلته بیت الله عظیم در ک نام شو کما ارسلنا بي کوم لکه څنګه چې را لېګلې مونږ په تاسو کې رسولن پیغمبر من کوم تاسو نه ده ابیت وعلیکم للی پتہوسایا دین اعظم غاتنا ویزکیکم او پاکی تاسو لر او یعلمکم الکتاب والحکما او خیتو س کتاب او سنت او د دی وضاحت اولی سی بارکه شو کرم بس اوس مدار او بیا بیانک و یعلمکم او بلا خبر او خیدا پیغمبر تاسو سماغا سلام تکونو تعلمونه تا چ تاسو مخکینه پوی دے دین سمرات دا تکه نشته مخکنه اوس نورا او نور خوش سیندیص پترس ک موکلو دے بلکم اوے چه یوزا کی کوم سره ولې مول کتاب سره تلابت ولايات سره شهره وي علمکم او دا پیغمبر خیتا واستماغه سلام تکونو تعلمون چې تاسو په مخ کې نه پويره دي نو مراد مفسرین وي یا ته مراد هغه د کتاب الله هغه کوم اسرار او رموز دغه حدیث ک راضی کنه له کل آیاتن ظاهرون وبطنون ن يو خیزا ظاہر ده ظاهر خو هغه کې لاړ وایوال نو کوم کتاب الهکمه ظاهر ده تدغلت خي و يعلمكم ما لم تكونوا تعلمون چي تاسو ظاهر کيني نه غا ته باطنه غ بيانم کوي اسرار رموز او رموز ديو حکم يوا او يا سو کوي مراده دینا اوا الالي قياس يدي کنه الالي قياس القياس بي جنن انه وصلو فيك قياس کامل لتو نه د کا اصل مقیس مقیس او فرا مقیس مقیسونه له او بکی علت نو هغه علت په بجوانی قیاس کیږي نو د الهلی قیاسیه مراد دی. یا اسرار رموز او حکم دي او یا الهلی قیاسیه دي ويعلمکم دا پیغمبر تاسو ته ماغه سلام دكونو تعالمون چې تاسو په نه پوي دي یعنی هغه الهلی قیاسیه علم د استنباط او اشتها دامت تاسو پیغمبر خير ویني خوب سوال به تا یو خل التونې نه دي خولي التونم شتا دي سكين تاسو نه ویلې نور انوار وغیرہ کی دا التونه بس چې الته کلا کلا منسوسي وي کلا الته غير منسوسي وي قياسي وي دا چې الحنده تبل هند او شعر به شعر د کي الت منسوسي نه ده مشتحدين رو بس امامني فرم الله قدر او جنس پیدا کړ خوسدا سری چې علت وسرسي منسوسي لکات د پښو متعلق ویلو چې د پښو جټه صدا وې انها منت توافین وتوافات الته لا دوی کنه نه لتونم کولی نو دا پیغمبر تاسو تخي ما ارا الا القياس يا علم د استنباط لم د کو نو تعلمون چې تاسو بینه پوهید نو تاسو نه مشهیدینم جوړ کړه سو به مشهیدین نکړه او دارنګ يعلمكم خيتا صد پیغمبر ما اسرار رموز القران لم دګونو تعلمونه چې تاسو په نه پوي دا اسرار رموز مخول دواګان مولا کړل د تعویل مفسرین ته جوړ کړل شوکره فسرونی اسکورکم دا تهذیذ على امور خمسه او امور مصلحه للتثبت ګران وختي د تکلیف پریشانی مقابله نندغه واخکه بسکه وی په دې خبرو با عمل کې نو امور مصلحه بیانې دا زموږ استناد د دا حضرت مولانا حسینی مولا زموږ د شيوخ امور مصلحه او امور انتظامیا دا کوم ځای کې ذکر کی امور مصلحه به هغه ځای کې ذکر کی کله چې د شخص اسلام مقصدی اتهذیب والاخلاف چې وکړلې کې دا فرض اسلا روحانيت نو د تسوي امور مصلحت د اسلام او کله چې د نظام بیان نو د سي امور انتظامي نو دا د استلاګانی چلين نو دا تحزيز د په امور 500 المصلحه ل تسبب چې دا تسبب د پارا د اسلام امور دي اخی ايو بينځل تدې سحو اخې د دې بينزو خیال ساته کنه يو فَشْكُرُونِي أَشْكُرُكُمْ ذِكْرَ دَيْمَشْكُرُولِي وَلَا تَكْفُرُونَ شُكْرَ دَيْمَوَسَائِنُ بِالصَّبْرِ سَلَوْرَمَسْ وَلَا أَبِنْزَمَ وَلَا تَقُولُ لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بِنْزُ شُدَلْتَ الْتَم سَوَيْل الْتَ سَلور بِنْزَمَ قَالْتَ شَائِرُ اللَوْ أَوْ دَلْتَ وَسَرَمُ أُمُورِ مَصْلَحَةِ سَكَ بِنْزَمَ لَا تَقُولُ لِمَنْ يُقْتَلُ بن ذکره د سرور خو اساند ذکر کوي سخت تکلیف راغہ ذکر شکر صبر صلات صلات کې الله ته توجه خلا تقولی من یقتل فی سبیل الله شاند شهداو مطلب دا دی چې کله کله و وغورې مرګ او یو بلم راځي نو دا وغورې حاناتونه غنې دا ډېلو د مقام کار لې شان او مقام د چ شيید شو نه مطلب فسکرونیات کما آسکر کوم زبایات کم تاسو بشکورولی شکرواسه زما د نعمتونو ولا تکفورونه نا شکری مکه ما یاد کئ نيا یا خود مطلق ذکر مراد ده نو ذکر هم د اصلاح یو شی ده کړه همون د سینډی سپدرس کې ده کلت خبره کړه و چې ذکر داسې شیره چې بدی باندې د الله سره تعلق قایمی تفصيل شی او یا ذکر فست کرو نی یاد کئ ما मा याद के पस माँ याद के ये निजाम हिदायत हिदायत जमायात क़ुरान रागले दे सोनादीन रागले दे नाज़ कुरो कम जबर तासो यात कम हिदायत बद तव कम दाशो ता नवास करो कम जबर तासो याद कम द फ़रिश्तो मंस के दारंग फसू नी دا سو مایات کې خوشاله کینو اسکو حکم زبتا او سیات کم پیغامونو کې تکلیف او یا مایات کې پیغام تکلیف کیناسکو حکم زبتا او سیات ساتم په خوشاله کې چې کله تاسو خوشاله یې مزا سی ګن توجیحات او مانی کې دیش او وشکرلی شکروا سه زما پریمتونو ولی شکر سرا نعمتیاتی ولا تکفورون او ناشکری مکوای وشکرونی کې ابن جریر ویلی اے مؤمنانو تک خطاب دا سید ایوه المؤمنون فما انعمت عليكم من الاسلام والهدايه للدين الذي شرعته لي انبياءي واسفيائي نه مطلب یاد کئ زما نعمت وشكرو لي کم نعمت اسلام او هدايه مې تکړه کم چې مې انبياء ل مسالم ل شر ور کړی دي ولاتکفورون شکری مک یا ای اولادینا من ایمان والے استعینوا بالصبر امداد واړه د الله نه په تکلیفونو کې به صبر په صبر سره صبر سره هم تکلیف صبر د تکلیف په واکه او صبر څومندې امداد دلانه واړه به څومې پنیولو به صبر پنیولو د ورځې او اسواله په مانزه مانزه سره د الله نه امداد واړه حدیث کراته نبی علی السلام کله با پریشانی تکلیف راغې نو مانزه تب متوجهش ان الله بالشك علماء صابرين سره دا صبرناکو دے دا الله امداد صبرناکو سره ولا تقول لمن يقتل في سبيل الله اموات او دا مقام د صابرینو شو کنه صبر کای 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 دون کلک دے چا اخر بدین شهیدم شینو نشان د شهدا او مقام د صابرینو او دا د امور مصلحاونه مایه پینزم دے که چارتہ پر دې دین کې په پدې حق کې مرجوبلم راشی نو د مرجوبل ابسنرا الله په دې لري مقام او التا بهترین حيات او بهترین جندر کین ولا تقولوا تاسمو ا لمن غا چاته یقتلوا چی وجل شی وی سبیل الله دا لا پلار کې امواتن ابسم بل احیان بلکه جمدی دی جمدیری برزخ کې ولکه لا تا شروع نه تا سپینا پويغه ما صبر ختمه ترجمه کې مساله حل شوکه دا مطلب ها دا خوشان د شهداو بیان مرګ ابس نه ده او دا مرګ ډیر عظیم مرګ ده او برزخ کې ورته بر الله به ترين جنور کړي خدلته مسله د زمو ملک اوس د حیات النبي او دا یی لپاره دلیل دا د حیات او شهادت والا پیښ کای نو سید شهید ندم پیغمبر مقام ډیر لوی ده نو حیات د شهادت امشته نو حیات د بیومشته انګر دغینه نشته خبره بده کې ندا چې حیات شته کنيشتا نه کې نه را خبره بده کې دا چې دا حیات د کم نوعیت ته بس کیفیت یې سره ده د اوسلی خبره با الحمران کې کوم د درېیو بدايات حلقو چې څنګه حلقي مفسرين وسويلي نو یو خبره خدا دا چې دلته دا بل احياون نه دا خبر د مبتدا محذوف دي نو دلته مبتدا پیدا بل هما احياون بل هما احياون مبتدا بولر وغوځ اس دلته اموات متمواي بلڪه اهيان جمديري نودلته وي اموات مو ائ او سورت نحل 21 ايات کي برائش التساوي ها اموات غير احيان مريدي جمدي ندي نودلته وي لا تقول ما يقتل في سبيل الله اموات مو وايو چرت قران نفی کوي یو چرته اثبات کوي نو دراصل دا حیات یو قسم نه لیکره حلی مدقره نفی د یو کوي یو اثبات د بلکې قرینو دلیل په سره بلهم احیاون مغوې مبتداه محسوبه ده بلهم احیاون دا ناکره د دې دلیل چې دا یو قسم حیات نه ده ٹھیک ده حياتونا جدا جدا دي دا نه د دنیا والا حياته او نه پورا دا اخرت والا حياته بلکې د دې په منځ کې د برزخ والا حياته زکا د دې آیات تفسیر کې مال المتنزيل وی ولا تقول لمن يقتل في سبيل الله اموات اموات نفقاي خموایو چې مال المتنزيل لیکلي دي چموای راچا ته چې د الله په لار کې ووجلی شي امواتن معلوم التنزيل ویه کا سایر الاموات کا سایر الاموات د نور مړونته نه دی دا مطلب دی دا ام مړونته مړې نه ده دا د دې له شان مقام والا مړې د موت نه نفي نه کوي خو دا ام ميت ګونته ميت نه نه دا مطلب کا سایر الاموات نه نه اموات خسائر الاموات نه ده شان مقام مرتبه والا ده يا خبره نو زکه مون معنا څوکړه ها لا تقول لمن يقتل في سبيل الله الاموات مو یا غا چاته چې وجل شي د الله په لار کې امواتو نه ابسم نه دا بوو وی په عمران کې چې کړه بدر او حد کې شهیدانو شو نو ده منافقان وې او ګو را زمونږه نه منل کز مونږه منل وې نن بمبلونو خو زمونګ او منل ز سره خوړه ها وختانه و کنه سره خوړه الله وی سره نه خوړلې لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات اب بسمره ورته موای دا وای نن وای چې مړین نه وله مخک کریناو ګورا ما ته وی چې یو احیاونکه نه کیراو نو دا یو ها سره یو نو او دا یو قسم او بل لمن يقتلوا يقتلوجي راجي نو داسي بيچم دی يقتلوسي ټوکړې ټوکړې شواله شو حمزه رضي الله تعالی اوګه نه بہت کې پوزا کټ شو وګونه کټ شو زخمي زخمي چور چور شو او بیام ها يقتلوا يقتلوا د نسنګ وعد نه نه مطلب ابس نه ليك يا خبره دويم بلهم احياون موي دا یو خاص قسم حيات ته مبتدا خبر جګه نه کېرا نه نو ابن الكثير دغه خبره م حل کړه تفسیر ابن کثیر معنا کوي بل هما احیاون ا په برزخه هم احیاون خبره اخته په برزخ کې سي دي جم دي دي م نه ځګل حتمه شي ا کوم چې حیات نه فکړه دي ام واتون غیر احیا دا ششوه د دنیا عدلتا بل هما احیا ا جم دي دي دنیا کې خمړلې خو التا برزخ کې جم دي برزخي ژوند شي बरज़खी ज्वंद दक का ख़बर चे दा जवंद बयान वाला ली कले ख़बर इबन कसीर ली कलेदा इंसान के मौलाना बशीर से उसानी ली कलेदा सारे मनकी के इबन अब्दुल हादी ली कलेदा च बलह आहयान सदे बरज़ी हयात और दक का ख़बर के फ़ायतुलमफ्ती की मुफ्ती की फ़ायतुल्ला सेब یا وس اللہ دغه زلته سوال شوه دغه زلوی د حیاته برزخی ده اب اب یا التوای خدا صرف اشاره وه ها ولک الا تشورون وس سنگ جم دی وی ولک الا تشورون تاسو داغي پجن نه پويګي ولې برزخ کړه کنه چې دنیا کې بیا په پېدایګه د ګرزي د ګرزي نو دغه معلومه چې ولک الا تشورون څه مطلب ا راځنه دنیاوالانه چې مونږه ویني ګورو بلکې برزخوالا ده نو زکه به مونږ نه پويګو او بلدا چې مې حیات شهدا بارے د شامي شاګرد دے علامه شامي شامي فتاوی شامي والا دا شاګرد محمد خود درویش د بیروت ته رساله لیکلې ده اسنعوالمطالب في بيان الاحاديث المختلف مختلفه المراتب هذا رسالة دا أصنع المطالب 195 صفحه تقريبي للكلي حياه الشهداء بارك. وهي الشهداء ثابته بالكتاب العزيز وهي حياه برزخيه وهي يأتي في حياة الانبياء اه وهي حياه الانبياء كما دا خبر شهدہ د شهادو حیاتم سره حیات برزخی د امبیوم برزخی او ما حیات الدنیاویہ فلا تکونو فی البرزخ لہادن پاتشو حیات الدنیاوی په برزخ کې چلنی د دنیا برزخ کې ده خو سره حیات الدنیاوی او ما حیات الدنیاویہ فلا تکونو فی البرزخ لہادن د شامی شاگرد اسماء المطالب فی بیان الاحادیس المختلفۃ المراتب مرحال نو دموې برزخي حياته او خبره به بهال تکی ولنبل ونکم بشئ من الخوف والجوع نقسم من الاموات ولنفس والسمرات دا بیان د مواظه او صبر مخکیوې ک صبر کا وستعینو بسبر و صرا نو د صبر موازی کوم دی صبر په کوم ځای کو پینځه زین د صبر خی په دې پینځو موقو به صبر ولنبل ونکم خامہ خاصمائش کومو په تاسو باندې بشین په یوشي ای شین بیانه کیره دا لغونت شه من الخوفه د یری د دښمن نول جو یو د لوګینا و نقسم من الاموال او د کمیده مالون او د وره نفوس او د کمیده نفسونه و سمرات او د کمیده میوونه کله کله دښمن یاره براځي لوګا براځي کله مال کمې کله نفسونه یعنی مرګری رشتہ دار او سمرات میوه باغات او یکس کله سمرات اَلبَادَم د نو بشیر السابرین زیره ورک صبرناکوتا الّذینا کسان دی صبرناک اذا صابتم مصیبه کله چور سی گی دویتا سموسیبت دنیا دنیا کې نو قالو دوی د زړن اوې قالو زړن اوې پځب یوازې نه ښا د جب سرا پسړه باندې دا قید لری قالوا د 10 نه وای قالوا د 10 عقیده ساتي صرف کاقيده نه په خولي وینو د کمال نه نه قالوا د 10 نه وای عقیده ساتي چې ان لله یقینا مون خدا الله و وان بهشکم ویله الله تعالی ژوند واپس کیغو دا قالوا قول په ګنو مانوراج یو قول قول قلبي لکدلت د زړه قول د زړه عقیده ته وای

بل اراد ذلك اذا كان ما هو اعتقاد وعمل كل چې وزر شي عقيده او عملي عقيده مراد ځکه قالوا د دې دجب سره سره د ځړننم وای په عقيده وای چې ان لله و ان الایله راجعون د دې ربي غټه عقیده دا کل چې د استهزار شی او د وینو د بیا د اجر او ثواب خبره په دې استهزار ځکه ان لله الله ته بچې واغس پلار مور ور خور ار سو کېته واغس مالته واغش تکلب پراره نو ان لله د ډیرو مضبوطه کټه عقیده د لوي فلسفه پکې پرتا را پدې بنخه پکې ځکه چې زم ما خپل ځان کې اختیار نشته ان لله زده علم نو اخو دا الله واغس ز پخپل د علم نو دا خره نه دا واغس کمالي زمان پکې څه اختیار نشته او بلدا وا ان الہ راجیون اوس خې زنیمغه ش دې واغش خو ان الہ راجیون مونږ باغله ورزو ټول و ورزو سلبه ورزو دې صاحب کتاب لپاره یا وا ان بشکه مون ویله د الله تر راجیون د دې کليمه په ویلو سره د الله بخنی ل ورزو چې دا کلیمم دنیا کې وې او په دې مزال ته تسلی وکړه نو الله ته اجر برا کی د صبر صبر اجر برا او روح الماني والا لیکلی دین معلوم شوا الذين اذا اصابت مصيبه قالوا ان لله وانا راجون. راجعون چه اشاره الى الى ان الاجر لمن صبر وقت اصابتها كما في الخبر انما الصبر عند اول الصدمه ويدين معلوم شوچه اجر ثواب چاته ملایویږي د صبر اجر چاته ملایویږي د هغه چاته ملایویږي چې قالو ان لله وانا الیه راجعون تکلیف ملایوی دو سره ان لله وای کوقید وساتی ویژه ک حدیث کی راضی کنا چین نما صبر عند صدمت الاولی صبر اجر کله ملایوی صدمت الاوله یو سړی تکلیف مصیبت ملاو شو آو د گیلې فریادونه وال ټکول مخسنا وخلا غريوان اوشلاو شيخ انسان سړک وي زبس ان لله وانا الیه راجعون سبب نه ملای او دا حدیثو خزاوا بچې منشهو بخي کې قبر تنا سوا جړلې په دکې نبی عليه السلام بیرغه تیرې ده وته دا الله باندې صبر کوا پیغمبره اون په جن نو صدا سي کلمات يو ولې نه چې مطلب یاني ززہ ماته تکلیف دی ته څه پاتره کار نه؟ نبی علی سلام په شوي چې دا غریب اوس تکلیف کې د روان شو سیو نه وي د کې چا وته دا, دا الله بندې پیغمبرو خ منډ منډ نبی علی سلام په څیر کو ترار یا رسول الله صبر کوم نبی علی سلام انما صبر ان ذا صدمت الاوله تا خپل واسکړه صبر اجر ان ذا صدمت الاولی

ورائکدا کسان علیم <سؤال> بدیبان سرواتون فارینو شاباسید میر ربهم د خپل رب د طرف نه دنیا کې دنیا کې بیافرینو شاباس ورحمتون او رحمت یعنی جنت اخرت الله با جنت عمر وکولائکدا کسان همو المحتدون نو دادی په ہدایت باندې ولا په ہدایت دا په صحیح ہدایت باندې ان صفا والونتم شائر الا دا نه ما اخری شو بو دغه جواب په صفه مرعبان ا اعتراض دا و چې مختلف تقریرونه کوي مفسرین علما خدا دے چې پیغمبر باندې اعتراض تمون د شرک نه مننه کوي او پخپلا د حج عمره په موقع باندې په صفه مروه کې چې لري صحیح کوي حالانکه دا صفه مروه چې دا د خو د جاهلیت د شرک زینو او چې سونه شرم لګولې چې دا دا جاهلیت طریقه دا شریعت سنا سره له کې د بل شرک او توحید سره له کې نو الله رب ال عزت د جوابکو صفه مروه دا دراصل منشاعر الاله نو تاسو یا د شرک یا د رسم د جوړ کړي شرک سره څنګه شرک زیداو شدل تدوی مخکی جاهلیت کې په صفه مروه باندې د دعا بوټانی خیو یو تبې صفه او بل تبې نه لوي او داسنګه عجیب خلک کی, دا کی, دا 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 کی دا نو زمون جاهل خلک هم داسي دا یو دوکسان انصاف او نه اله خدای سره دوي په حرام کې زینو کړه نو الله ته غټي جوړ کړه د عبرت د पारा بوتا نه غټ شو جسمه مزګټه شو پځه ودری د مسخش د عبرت د पारा چې سوګ دیانه کوي د الله د کور کې نا سوخته پوریو بیا دوي په دې دو ډیرو کې خل چې د عبادت د بار خلکو ته ګوري صفه او مروه باندې زمونه تیرې دا تیرې دا روستو شیطان هو خپل کار کوي د عبادت شروع کوو بزرګان نکړه دایدا سي بزرګان ته جوړ نو به عبادت کو نو دیو ګره د صفه مروه کو زمون د جاہلیت د وخنه زمون بو탄 دی مونږه عبادت کو تم به کی صحیح ک نو مونږ ته شرم کو په خپل د شیر په ځای کې صحیح ک نو جواب چي دا د شیر زین اصلا نه دي دا خو من شاعر الله صفه مروا دا خو بتاو څو شعر کې خره تاسو په صفه مروا باندې نه لاله صاحب کې او یا اعتراض داو چې تم موږ د رسم او ریواژن منی کې بدعتونه او پخپله جاهلي رسم دي دا زمو طریقه ده ځړه چې صفه مروا کې منډه وي نو من شاعر الله دا خو تاسو په رسمي تور وخه دا خدا غ ابراهيم عليه السلام نه صفه ترې سننت پاته شاعر الله نه ري ان صفا يقينن صفا والمروه تمروا صفا مروه يعني ساي بين صفا والمروه يقينن ساي بين صفا والمروه من شاعر الله دادا شاعر دا الله نه دي دادا عبادت دا زين دا الله نه دي ده ليس من شاعر الشرك بلک من شاعر الله شاعر جمعت شعيره د دینیو خصوصیتونه خېتوي چاغه د دین په شچانی له کجومت کعبه نو دارین صفاو مرو فمن حج البیت سوک چې حج د بیت الله کوي او ته مرایا عمره کوي نو فلا جناله نشته د سو غنا په دبانې ایا توف بهما چې د طواف یعنی سيو کې د دوالو منسکې په دبانې سې کول ګناله ولې 200 ګړنل دی خوې جوګره دا د جاهلیت طریقې ته او ټیکې زمون او یا د شیرگزې دے الله وی دی کې ګنا نشته دا د دوی خیال غلط دی دا من شاعر الله و من تتوا خیرن ومن تتوا خیرن او چا چوک په خوشي سره خیرن د نیکه کار من تتوا خیرن چا چوک یو کار په اخلاص سره تتوا خوشي سره کول تو د زړه خوشاله نه کول کله کله کل کل عمل کې سره خود زړه نیک نه لکه رسوبه راشی د انفاق بارے کې لیسل برنت و لوجوه کوم التا دا ویلو وا تل مال لا حب به د زړه مال ورکي نو دلتم همدغه مطلب ده چې عمل کوي خو ته تو د زړه د خوشاله نه کوي نازړه توب نه ال الله اجر ورکي و من تو خیرن سوچ د زړه د خوشاله نه کوي خیرن یو نیک کار یا ته په معنا د اخلاص ومن تتو اخيرا سوق چې په اخلاص سره کوي او نیک کار نو فین الله بے شک الله شاکرن شاکرن قبلونګه د دې عمل له شاکرن قدردان دی او علیم پوي دی الله دا بنده عمل قدر کوي او د دې پنیت پوي دی نو دا غنیت مطابق ولا بدل ورک یا شاکر وی لیکيږي غزاد تا چې پلک باندې ور کوي یو تل جزیب بل قلیل پلکبان ډیر ور کوي نو الله پلکبان ډیر ور کوي انکه دیوالیم د بندگانو پنیت خبر ان الذين یکتمون مانزلنا من البينات دو زجر کاتمین حقلا سرد تخفیف دنیاوی مساله بیان یو د توحید مساله ولیک نو دویمه مساله د رسالت ماج اوس یو سره دققد توحید او رسالت مسळा پټۍ کې اټمانه حق کۍ نو خاتمینه حق لا زجرم نه او د دنیا د عذاب يرمر کۍ او دلتدا شبہات او جوابو نو شو نه نو دلت وېدا شبہات ولې کۍ وې دې شوادو کې د دې مقصد سره کې اټمانه حقیقت نه شبو کې حق پټ پاتې شي نو د خاتمینه حق لا سجر څنګه چې جوړه ان الذين اقمنا لكم في الانعام تمون چپټي ما غسه انزلنا چمورا لي کلی من البينات د واضح دلایل او حدود هدایتنا دی پټي ممباده مابص دا غینه بیان نہ هو چموګه دا واضح کړی دي لناس خلکو د په کتابه کتاب کې کتاب کې متدا واضح کړ بينات سري دلایل د توحيد خدا سره سنت د پیغمبر بينات د توحيد دلایل شو او خدا اور ہجر الحدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مراد تے نبی علیہ السلام سنت شریعت دا مون بیان کړی دی پس کہ فیل کتاب پکیتاب او قران کہ خدا ظالم را بسی پټئیے نورائے کلا کسانی اعلان اللهم لعنت کای پدیبان اللہ وعلنو اللهم اولانت وای پدیبان لعنت وایون کی دټولې دنیا سردا الله پلعنت باندې اختل دا کاتمین حق بحر المحیط علالکلید اور وہ المانی و عالم چې دا آیات اگرکه د نزول په اعتبار دچا په حق کې نازلی لکه ال کتاب خلې کې انده د عموم په اعتبار باندې سره د الفاظ د عموم په اعتبار عام ده او وی والازهر والازهر عموم الایا والا فلکاتمینا وفیناس وفل کتاب دا ظاهر ده چې دا آیات امنه هر قاتم هر خلق او هر کتاب وګورا ان الذين استمزلنا من البينات والهدى مما بينه وللنا الناس نا سمامش کاراناس دا يهودي کديشایانی او کناسه د امت او فل کتاب کدا تورات کی انجیل کی او کوس قران کی او قاتم او کدا يهودو مولا دی او کدا د امت مولا دي کټمان حقو نو عام و ان نزالات به سبب خاص اگر کا په خاص سبب سربنازل شي سبب به خاص شانی نزول ولیکن حکم عام ده الوسیم او د غران بحر المحیط ملا ملا دی دی و عالم ولیک اعلان الله و الन्हوم اللهینون لا نتیان قران تو هي سنت پټک نو لا نتی نه د لا نتی مولاج اکد يهودو مولادی او کده دی اومتی او د غران یو حدیث کیم راضی او روایت نبي عليه السلام فرمای چې یو سوکار اوشی دوکارا غټ دا دوکار اوشی اذا شوتی ما صحابی یو ان سره ذہن نووت چې نبی عليه السلام فرمای کلا زما سنت پرخستې شي او په امت کې بدعات امش او صحابه کرام تا بدرت شروع شي نو پدغه وخت کې فالو زیر العالم علمه علم <العالم> لا پاکاری چې خپل علم ښکارکې <کیا> اني مطلب په بدعت ردو کی د صحابه کرامو د فق او چاچې د کار اونکل نو فالای لعنت الله والملائکۃ والناس اجمعین د الله پرشتو د ټولو خلکو د پیلانی دلته وله کاله نو لا او یا له نو هولائنون کاتمین توحید سنت او کتاب الا الذين تابوا اصلحو ترغیب د توبې تر سره د شرایط د توبې خو دلته د مولا دی کنا د مولا کټمان کړه د داغې د دا توبې شرط الا الذين مگر ا کسان لاندې تابو چې توبه وست واسلو عمل دروس کو په قران سنت و بینو و بیان شورو کو دما کتما نو فراده کدا کسانه توباله مہربانی وکوم په دوی وان توباب الرحیم او ز توبه قبول انکه مہربان درې شرط توبو مخکې چکم کټمان کړه داغې نه تو وواشي ګنانه په توبه وواشي غلطی میکړه وا وا اصلو آئنده عمل دروستکه آئنده د کتمان نک کتمانه نکاو خود رن و بیانو بیانم شروع کو دما کتمه دما کتمه تو به استه وا عمل دروستکه او آئنده کی بیان شروع کو بیان یو یا بیانو داشت کم کتمان چې کړه ده ده بیان چاله دروسه پورې دمسلمه غلطه کړه وا یا دا ما پټ کړې وا خدا مسلا دا سينه دا دا سره و جدار کدي ځل ته وو وا شي وایندانور کتمان نم کوي خو دښت خو کړې نو خلق وو باغی رواني ک نو دی وځنه پدغه و د خلق پوې یي نو ګور ته وې ګر نشو او حدیث کې مرাজি په اثر کې چې من ازنا بس سرر نو فليتوب سرر و من ازنا معلانيه نو فليتوب علانيه غونې پټه کړه دنه توبه وبټه وباسي غونې خاره کړه دنه توبه ولخاره وباسي کنه مولات حق پټ کړه مساله پټ کړه توهی سنت پټ کړه د ټولو خلکو په مخ کې دا ګنا شوي دا نو د توبه مم پممبري کمه توبه ذاتی نه ذاتی خو بیا الله سره کار دقه ما کتمه اوبه بیا بیانې چې تر څو سپورې مې دا کار کاو خو بیا با دا سي نه دا به بیانې فولای کدا کسان او توباله مهربانی وکم پدوی توبه به قبول وک وانا تواب الرحیم زه توبه قبل انکه مهربان تخویف اخیروی اوسکه کتمان توبه نباشی سراد ده کتمان دنیا نه لاړشی ان الذین یکنا کسان کفروا کفر ودل تسری ستر الحقینان دان حق پټکړی کفروا حق پټکړی دا کتمان ته مورات دا کوفرته مراد ان الذين قالوا انا كفروا چې پټ کړی دی حق و ماتو هم لشي وی وی و هم کوفر په دا سه حال کې چې دی حق پټوونکیو دنیا نه لاړ د کتمانه حق په صورت دا مطلب کفرو حق پټکړې ومه تو مړ شي ودي و هم کوفر پداس حال کې چې دي پټون کې د حقونو او ولایکړه کسان علیه بدبانې لعنت الله لعنت الله او ملائکې فرشتو و الناس اجمعين او ټول خلکو بي دنیا نه په حق پټولو سره لاړتوب وي نو وې حق بیان نه ک ډک پډک لاړ ډک بړګلار په یې غره اسوې نه مرڅ کېږي ځان سره یو ډک پډک لاړ بای سړې الې موکي خوایل ان بای ان نكينو ډک پډا کې اځان سرا يو سينو دار وهم کفا نولاې کاله امران الله والملائکه والناس اجوې خالدين في هميشوي پدې کې پدې اعلانت لا يخافون ولاصابو سپګ بنکړې شې دينا صاحب اكم چې مقرره ولهم ينظرون نوبت بيتا انتظار او مهلت ورکړېش ويله حكم اله واحد دا داوود دا توحيد د دا توحید داوا د دا مخ کې د دې سیقوله سبحانه درم باب شروع شویو د رسالت دا حصے د 162 پورې او چلید دلتوس د 163 نڅلورم باب د با دې دي څخره پورې او چلید نو داوه د دا دا توحید ورو ویلا کو ملا هو واحد د دا عاده داید توحید دا سنین د توحید مساله وګورا داوود التوحید او د توحید سکر وړه و یا یوهناص او بودو رب دلته د رسالت ایسکه منوړ <تصفح> و الا حکم الا هو ولي دې دا پارا چې توحید خو توحید دې خو رسالت به منې خو رسالت سره توحید منل شرط ده چې رسالت منې او توحید نه من منې نو رسالت کې توحید روړو او مخکې دې نیمه مزمن سره ربط مناسبت دا دې چې तबसिरती वा वीन उमख के बयान दसो को न कातिमी ने हक अवे कतमान मक अव है तो वो उबास सड़े वही जमान में कड़े दोस्त तो वो उासम नो अल्लाई तो वो उबास नोर वाद स न के वाहकुम एलाउआा है तो न शोराकुम कम हो मसाला व बयान अवाल کې ته کېتمان نګو مسله شروع کوم بیانوم نه ابتداء ان شروع کې همم د توحید نه او کېتمان د کړې د غوسته توبې سیده او بیا بیان کینو شروع به د توحید نه قرتبي وي ولما حذر الله تعالی من کېتمان الحق مخکې الله د کېتمان الحق نه تحذير ورک نوس بیان ان اولما یجب ازهاره ولا یجوز کېتمانه امر التوحید نو دلته الله دا خبره ذکر کړه چوس کټمان نکې نو حوالنه هغه شي چې داغه اظهار واجب دی او کټمانه جایز ندي نو سره امر توحید دا مسله توحید او توحید مسله بیان ولغواړي نو دي زين داو د توحید روړه ویلاحو کوم الوه واحد او الته داو د توحید روړه او بودو ربکم دل تو وی الوه کوم الوه واحد ګویا کې هغه سره ولګا او بو دو ربکوم د یو الله عبادت بندګی وکوي او الہ کو ویلا هو چې الہ یا کیو د کرا الہ یو د خالص بندګی با د اغوی نو دلتا د دعوت توحید ثانین دا خذلته د پاره دا رد شرک فعلی التم دعوت توحید وا او بو دو ربک اصله باروا اغا د رد شرک فی عبادت لا इबादत के बाला अल्लाह सर सोख ने शरीक दिल तो तोहहीद मसलद खुद अपार अदा रद के फैली द, तो रुस तो द शिर के फैली बात शोर हो गई नुआलाहु को मिला हूँ वाहिद हाजत रवास्तासो लायक द इबादत और बंदगे स्तासो इला हूँ वाहिद हाजत रवा य लायक द बंदगे य ला इलाहा निश्त दे हाजत रवा मुश्किल कुशा लायक दे इबादत और बंदगे قانون ساز او قانون دان الله سوا دا غنه بل سوق الرحمن او ام مهربان او رحیم خاص مهربان اوس په دلائل وای دا دلائل د دا دې داوی د دا توحید او سارصو لتدبیری منزل کسبه رزق او وسایل او زراعه رزق حصول رزق خودلته دلائل د توحید اته دلائل پیش کئ پداو د توحید ان فی خلق السماوات یقینا په پیدایشت د اسمانونو ول ارضه او زماکه کې وخت خلاف ليله و نهار او په اختلاف د شپې روز کې یعنی پتلو راتلو د شپې روز کې کله شپتلی روز راغله روز تلی شپه راغله یا شپه تیارو روز رانه شپوګ د روز لاند او روزوګ د شپلنده دا ټول اختلاف ول فلقلتی او باغ کیشتو کې التیه کیشته بحری جازونه دجری په بحر چ رواني په سمندر کې بے ما په سبب د دې د پاره اونفو ناش فایده ور کوي خلک و تا خلک به کی دي جاره تونه کوي مندغه کیشته تا وګور زما کا اسمانو پیدا کړی مندې زما کا اسمانونو پیدائش کيم پسدلل نه هغه کنه و اله حکم اله واحد دارنګ د شپې ورځې اختلاف کيم ول فلکلتی او کیشته بحري جاس کيم دګیم ډېر لوی برت او لوی قدرت د الله د توحید دلیل چې دا کیشته بحری جاز وګوره سونه لوی دنیا لوی منونو ټنونو باندې جاز لانج بحری جاز او هغه سمندر کې روان ده फायदा خیدا دا چې به ماین په ونه خلک به تجارت کوي خلیک کما الله ده الله چې دا, دا منونو ټنونو والا سمندري جاز دنیا کې او بو کې دویګینه کان راواله دون ه چټا کې نیو مچټا کې اډوی ومونو ټونو نه دووی دا سره دا دلیل لري چې لا هو کو ویلا هو واحد دا الله چلای ټیک دې چې قانون بپکی کم قانوني ارشمیدس قانون او ارشمیدس قانون باندې داروان دي نو دارشمیدس دریاف کړي دي جوړ کړي نه ها ساینسدان جوړو لکهي دریاف کول کی داسه کائنات کې مخکي موجود دي خو د دریاف کی نو غر شمید صرف دا قانون دریاف ک نور خو دنیا کې مخکي نه موجود او الله جوړ کړو پاو قانون بهري جاز روان دی نو دغه قانون جوړون کې دا طاقت پیدا کوي ان کې سوګ دی الله دې درې دې دلیل و ما انزل الله من السماء بل دلیل سلام او هغه چې راوري الله من سمایه دبرنا مې ماینو و باران باران راوري بل تین زم فاهياب الارض زم دیکي تازکې پدې سرزمکه بعده موته پس د اوشوالي دې زمکه نه وګوره دلته د زمکه حیات او موتونه ارځکي ها وی هر سروګيره مولا شاګل نه کنه حیات دی او زکي لیدلې زکړه د ارځکي بس موږ غوامه حیاتي دنیاوي دنیاوي نه هر زکي جدا ده بیا خو یو قدیمه و بلې جوړه کې د یارانو د ویل غاړي هه بلې و قدیمه جوړه کیسه آیات الارض هه سره په احیا بیل ارض په احیا بیل ارض مطلب تازه کوي په دې سرزمکه باندې موته پس د اوچوالي نه مو دلته خشکی او, او حیات سره تازګي دا شي خپل حیات ته. او دا رنگ حیات بل خبره ده چې دا حیات کشي نو دا مستلزم سمالمني زمکه حیات ثابت شو نو څه مطلب چیزم کوس اورم نه نه دا ټول دي خلل جوړي او بسفیا میں انکل دابا او خارکړی دی الله پدې زمکه کې منکل دابا تین شپغم دلیلو هر کیسه جاندار زنده‌سر دا حشرات حیوانا دنیا کې ګرځوم وتصریفیه او دلیل له پا ګرځې دو را ګرځې دو د هوا غانو کې پدې فضا کې هواګانې لګیا دي چلیږي او مختلف چې دا یو همدامه هواخکاري کوي دا بقې ده د هواګانو خپل نظام دی مون سون هواګانې چلیږي اغا موسمون بدلې را بدلې پي ځمیداران پويږي دا ګرمۍ چی شروع کیږي عجیبای دا کم ځای نه را شو زموږ د پاکستان کې یو ډېر پوي ځمیدار او غراته کی څاکولا اوبې دا مون سون هواګانې شروع شي ګرمۍ شپته دی دا بیا دا غنم کټکی نو دا کټئی دا لور آغه دا سن را شروع کی دا سن راشی پنجاب ته پنجاب نظم سو به تر شوابانستان ته وړی زو خیالي کټئی اول سن شروع شپیا پنجاب بیا دا صبا دا سیا خوا وړی نو دا موسم ده دا, دا الله دا موسم چلیږي لګی دا هواگان بدلیږي را بدلی وصحاب المسخر اتم او اوریزه المسخر چې مسخر دي دا الله په حکم باینا سماي ولرده پمن د اسمان او زمکه کې په دې خل او فضا کې دی وګوره ماریو شوچې دا وریز اسمان کې نه ده بلکې د اسمان نه لاندې زمکه نه باره ده مانسکې په دې ټول کې چمخ کې سمرا بیان کړل لا آیات دا لا آیات د وګره دا اننا اننا د पारा دا خبر مقدم ان في خلق السماوات والارض او دا اسمه مؤخر دل تدین راول پدې کې سری پدې پیداځ د اسمانونو اختلاف folk مع انزل الله کې فاحیا بالارض کې بسفیا من کل دابه کی تصریف ریا صاحب المسخر کې سری لا آیات خامخ دلایل دی توحید دال دا اولهیت او قدرت خلق قوم اند قوم د پاره عاقلون چې د عقل نکارلی د کې سوجو کې د دا الله د اولهیت او د خدای با قائل شي قولو قبلی ها استاد ها یو خبره وره را دا چې روجی پتن لګی چې ار کلاوا صباح شنو سبانا کوبل صباح شوبل سبانا خبر ابا ما خام پتلګی او خبر ادا چې روجکه بیا ترتیب زمون درز دی چې سحر نما ماسپخينه پوری ماسپخین درس ختم بیا روجکه ني صحیح دا او درس بشورو کو بیا استادم اتبهجه سیداګان اتبهجه نو درسورو کوو دولسنی می یوي پورې بي دم ترتيب بدایو مغه ترتيب بي اولبا سواله قراني جغرافيہ ګنټنيمه ميدامد سنديسب طرز بهر بسي تفريو وي دابل دا تاريخه چلي خو بیا کوک چارترو جشو کرو جنوالون ډیرو دین ترتیبونه بي او کوو جشو سبا کني بل سبانو دا ترتیب